بسم الله الرحمن الرحیم. زه اصغر صلاح تاسې ته په ننني درس کې ښه راغلاست وایم، په دې هیله چې روغ جوړ او تازه به یاست. رسیدلي یو څلورمې وحدې ته، الوحدة الرابعه. په الوحدة الرابعه کې موږ نن د څه په هکله غږیږو یا په کومه موضوع باندې زموږ بحث دی، یا څلورمه وحده چې دی د دې بحث د څه په هکله دی. نو الحیاة الیومیة. الحیاة الیومیة، الحیات ژوند ته وایي، لکه مخکې مې چې تاسو ته ویلي وو، الحیات ژوند. الیومیة، الیوم څه ته وایي؟ ورځ. الیوم ورځ، الیومیه ورځنی یا ورځنی. الحیاة الیومیة ورځنی ژوند. نو ورځنی ژوند مطلب دا چې روزانه یا هره ورځ موږ کوم کارونو، کوم اصطلاحاتو، کوم الفاظو سره مخ کیږو، د هغې په هکله دی. نو دلته وګورئ، یو څوک په اشپزخانه کې ولاړ دي، داسې ښکاري چې زموږ اړیکه به نن ورځ د اشپزخانې سره ډیره وي، شاید خوراکونه او څښاک وغیره پکې وي، پاڅېدل راپاڅېدل وي پکې، دلته هم داسې ښکاري جارو کول دي، د کوټې پاکول دي، او وروسته راجګېدل دي، کتاب لوستل دي، او همداسې څه الفاظ دي. نو راځو لومړی الحوار الاول چې په الوحدة الرابعه یا څلورمه برخه کې یا څلورمه وحده کې موږ د الحیاة الیومیه ورځني ژوند په هکله بعضې درسونه دي، هغې ته یوه لنډه کتنه یا هم مکمل درس ته لنډې کتنې په ځای وایو، ور انتقالي کوو. وبښئ په ډېرې بښنې سره چې البته د وخت د کمښت له امله تاسې به زما اکثره خبرې ګورئ لکه عادي جریان ورکوم. هغه د دې لپاره چې زه دې درس ته کوم خاص تیاري نه کوم، ځکه مصروفیت دی، وخت دومره نه وي. نو اکثره وخت زه الفاظ داسې وي لکه چا سره چې خبرې کوم، نو تاسې سره به هم همداسې په ساده الفاظو به د درس پر مخ وړو، ساده خبرې به کوو، او ځکه چې مصروفیت ډېر وي. نو راځو الحوار الاول، لومړی حوار، لومړی برخه، لومړی کمیونیکیشن، لومړی خبرې اترې. انظر واستمع واعد. نور د حوار معنا نه کوم، بل الحوار الاول ته لومړی حوار وایم. حوار تاسې ښه پېژنئ. نور انظر واستمع واعد، وګوره، واوره، واعد او تکرار کړه. نن د عکسونو نه هم معلومیږي چې سهار وختي دی، تلاوت هم پکې کېږي. طارق او طاهر په خپل منځ کې خبرې کوي. اول یې زه لولم، وایم، ورپسې یې معنا کوم. لوستل هم ډېر اړین دي تر څو تاسې د دغه لوست طریقې سره هم اشنا شئ. طارق: متى تستيقظ؟ استيقظ عند الفجر. أين تصلي الفجر؟ أصلي الفجر في المسجد. هل تنام بعد الصلاة؟ لا، لا أنام بعد الصلاة. ماذا تفعل بعد الصلاة؟ أقرأ القرآن. ومتى تذهب إلى المدرسة؟ أذهب الساعة 7. هل تذهب بالسيارة؟ لا، اذهب بالحافله. اوس دا زموږ د نن ورځې درس دی. دې کې ګورو چې بعضې اصطلاحات، بعضې الفاظ لږ نوي دي، نو هغې سره به انشاءالله تاسې اشنا شئ. نو طارق و طاهر زه بار بار نه تکراروم، صرف دا جملې وایم چې یو بل نه پوښتنه کوي. متى تستيقظ؟ متى څه وخت؟ متى کله. زه یو چا نه پوښتنه کوم که نه، کله راځي؟ متى تأتي. نو متا کله، متا څه وخت. متا کله چې موږ د یو چا نه د یو وخت په هکله پوښتنه کوو، نو هغه ته څه وایو؟ متا. تستيقظ ته راپاڅېږي. دا وګوره، اتینه په هکله مې تاسو ته ویلي وو، تا یې په سر کې راغلی. متا تستيقظ، څه وخت پاڅېږي. اوس دا هغه پاڅېدل نه دي کوم چې موږ ملاستي ورراپاڅېږو، دا د خوب نه راپاڅېدل دي. الاستيقاظ من النوم دی، د خوب نه راپاڅېدل دي. تستيقظ څه وخت راپاڅېږي؟ ګوره، استيقظ. تستيقظ ته څه وخت راپاڅېږي؟ استيقظ راپاڅېږم.
نو متى تستيقظ څه وخت د خوب نه پاڅېږې؟ استيقظ د خوب نه را پاڅېږم عند الفجر سحر وخت کې. ما د فجر او د صباح ترمنځ تاسو ته فرق کړی و چې فجر څه ته وایي او صباح څه ته وایي. فجر هغه سحر وختي د مانځه وخت وي او صباح سحر وي. استيقظ عند الفجر په فجر یا سحر کې د خوب نه را پاڅېږم. اين چیرته؟ دا سوالونه د ګورئ دا سوالونه ته باید متوجه شئ. متى چیرته؟ ماذا موږ مخکې ویلو ماذا څه، لماذا ولې، ماذا چی شی څه، لماذا ولې، متى کله، متى څه وخت، اين چیرته، اين کوم ځای کې. نو چیرته او کوم ځای تقریبا یو شی دی. اين تصلي المنځ کوي الفجر د سحر. اين تصلي الفجر د سحر المنځ چیرته کوي. بیا موږ پښتو کې داسې نه و چې اين تصلي الفجر چیرته کوي المنځ د سحر. نو ترکیبونه او جوړښتونه فرق کوي، کله جمله دې طرف نه ترجمه کیږي کله هغې طرف نه. اين تصلي الفجر د سحر المنځ چیرته کوي. اصلي المنځ کوم. اصلي ګوره دلته تصلي تل منځ کوي. اصلي اصلي زه لمونځ کوم. الفجر د سحر. فی په المسجد مسجد کې یا جماعت کې. اصلي الفجر د سحر لمونځ کوم فی المسجد په مسجد کې. د سحر لمونځ په مسجد کې کوم. هل آیا تنامو ته ویده کېږي بعد وروسته الصلاة د لمونځ نه. هل تنامو آیا ته ویده کېږي بعد الصلاة د لمانځه نه وروسته. هل تنامو بعد الصلاة آیا د لمانځه نه وروسته ویده کېږي؟ لا نه. لا انام بعد الصلاة د لمانځه نه وروسته نه ویده کېږم. راځو ګورو چې طارق او طاهر په خپل منځ کې نور څه وایي. ماذا څه، ماذا څه. موږ مخکې ویلو غرفه للغرفه. دا لی د څه لپاره استعمالیږي په عربي کې؟ د پاره، لپاره. مثلا ته وایې زه اريد ان اشتري السجاده، قالینه یا فرش اخیستل غواړم للغرفتې د کوټې لپاره. نو ماذا څه، لماذا د څه لپاره یا ولې. خو دې سره ګورئ لی نشته نو ماذا بیل دی لماذا بیل دی. ماذا څه تفعلو کوي بعد وروسته الصلاة د لمانځه نه. ماذا تفعلو څه کوي بعد الصلاة د لمونځ نه وروسته. ماذا تفعلو بعد الصلاة د لمونځ نه وروسته څه کوي. طاهر ورته څه وایي. اقرأ الولم. تقرأ تلولي. أقرأ زلولم. أقرأ القرآن قرآن كريم الولم. ومتى ومتى څه معنی لږ مخکې مې معنی وکړه. متى څه معنی. ومتى او کله او څه وخت. تذهب زي زي إلى تا تو لکه انګلیش کې وایو تو، پښتو کې وایو تا. إلى المدرسة to school. إلى المدرسة ښوونځي ته. ومتى تذهب أو کله ځې إلى المدرسة ښوونځي ته. ومتى تذهب إلى المدرسة أو ښوونځي ته کله ځې. طاهر ورته څه وایي. أذهب زم الساعة. پښتو کې هم ساعت ته ساعت وایي خو دلته د ساعت اوس مطلب لاسي ساعت یا دیوالي ساعت نه دی. دلته مطلب د ساعه نه وخت دی، بجې چې پښتو کې ورته وایو. اذهب الساعة السابعة. السابعة و بجې. اذهب الساعة السابعة و بجې ځم. عربي کې لاسي ساعت هم ساعه وي، دیوالي ته هم ساعه وي او بجو ته هم ساعه وي. خو بیا لاسي ساعت ته موږ وایو الساعة اليدوية یعنی لاسي ساعت. ساعة جدارية دیوالي ساعت. او الساعه هر ساعت ته ویلی شو او په هغه کې لږ بجو ته هم وایي. اذهب الساعة السابعة و بجې ځم. طارق
هل آیا تذهب تزي بالسيارة په موټر کې؟ هل تذهب آیا تزي بالسيارة په موټر کې؟ هل تذهب بالسيارة په موټر کې زی؟ لا نه. اذهب زم بالحافله په بس کې. دلته سیاره موټر بس هم موټر دی کنه؟ نه. سیاره نه مطلب وړوکی موټر دی لکه کورولا شوه، آلټو شوه، ویټس شو، سویفټ شو، فرونر شو، لینډ کروزر شو، دا وړه موټرې دي. او الحافله عموما هغه موټرې دي اوږدې موټرې وي بسونه غټ چې هغه عموما هغه کې محصلین هم ځي او بیروبار او رش پکې ډېر وي، خلک پکې عموما ډېر وي. نو هغې ته څه وایو په عربي کې؟ الحافله. اوس راځو یو ځل بیا همدا درس تکراروم. زه یو جمله وایم او تاسې زه چې کله یوه جمله پوره کوم ویډیو سټاپ کوئ، خپله معنا کوئ. که کوم ځای کې غلطېږي ځان سره نوټ کړئ، ویډیو بیا د سره واورئ او معنا ته متوجه شئ چې کوم ځای کې تاسې غلط شوي وئ. متى تستيقظ؟ استيقظ عند الفجر. أين تصلي الفجر؟ أصلي الفجر في المسجد. هل تنام بعد الصلاة؟ لا، لا أنام بعد الصلاة. ماذا تفعل بعد الصلاة؟ أقرأ القرآن. ومتى تذهب إلى المدرسة؟ أذهب الساعة 7. هل تذهب بالسيارة؟ لا، أذهب بالحافلة. نو دا یومه صفحه او الحوار الاول، لومړی حوار. نو ان شاء الله چې نور درس په سبا تلولو. خپله هم دا چینل سبسکرایب کړئ، نور ملګري هم د چینل سبسکرایب کولو ته راوبلئ ترڅو دغه درسونه حلقوي درس پیدا کړي او ټولو هغه زده کوونکو ته ورسیږي چې د عربي ژبې سره مینه لري. ونلتقي ان شاء الله في الدرس المقبل، والى اللقاء القادم. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.